دماغي على تقنية اور اس ان کے جو ہے نا ان کے اوپر جادو ہوا ہے جادو ہوا ہے تو اسی وجہ سے مولانا صاحب کے پاس آ گئے تو دیکھتے ہیں کیا ہو جائے گا او جی مون خو دوبین هم کسان رازی عرب چې دوبین رازی نو آغا بیا دلته اکثر په خار کې په پیسی کې پاتې کیږي هغه د کلو کې د اطرافو ته لګیری نو مشکلات وي کنه او سکیورټي مسلې هم وي خرچه کیا و هسی آیا ایدر تقریبا ټکټ وغیرہ سب کچھ کے ساتھ تقریبا $2,000-3,000 ہوا ہے مولانا صاحب دا د اسلام آباد نه راغلی ما ملګری وایي چې موږ د ایران ایران سے ایران سے اسلام آباد اور اسلام آباد سے ایران سے اسلام آباد اسلام آباد سے ادھر آ گئے ہیں ایران نہ راغلی اسلام آباد لا او بیا دل تر راغل تاسو لا او جی مون خو دوبین هم کسان راضی عرب چې دوبین راضی نو اغا بیا دل اکثر په خار کې په پیسی کې پاتې کیږي اغا د کلو کې د اطرافو ته لګیری نو مشکلات وی کنه او سکیورټي مسلې وی او نو داسې د لري اطراف هم خلک راضي به شکه راضي خو هغه بیا اکثریت په خار کې هوټل کې پاتې شي نو موږ بیا هغه چته کې د پولیس په ذریعه یا د حکومت په ذریعه یا بلې ذریعه سره تعلق په ذریعه باندې بیا موږ هلته هوټل ته ول ورزو خو ډېرې خرچې کې چې ځین راضي او دلته بیا دام درود له تاسو له ځان نه رسي نو دا ډېر انتهایی مشکل نه بس داسې کنه چې یو انسان او بوالي نو غار بوټي ته بیا لاس شي کنه دوست د با خټه ټران به کتلی خار سه به کتلی کنه اوس یو سړی دوبه ناراضي ایران ناراضي یا افغانستان ناراضي یا کراچي ناراضي یا گلگت بلتستان ناراضي چینا ناراضي د عربو ناراضي نو جی هغه بس تکلیف یو تا تکلیف خو چې او یک ګور ګران دی څنګه وي مړی لنا کام دینو او دا خبره ده جی اللهم صل علی سيدنا کیسه وای بس تک آپ کیسے ہیں شکریہ ایران سے اسلام آباد اسلام آباد سے پیشاور پھر ادھر جی ہاں ہم تقریباً 4 دن پہلے آئے تھے تو مولانا صاحب سے ملنا تھا تو اس بیٹا ہے جی ہاں میرا بیٹا آیا کیا مسئلہ ہے ان کو ان کو جو ہے نا ان کا کچھ دماغی حالات ٹھیک نہیں ہے اور ان کے جو ہے نا ان کے اوپر جادو ہوا ہے جادو ہوا ہے تو اسی وجہ سے مولانا صاحب کے پاس آ گئے تو دیکھتے ہیں کیا ہو جائے گا ان شاء اللہ مطمئن ہے مولانا صاحب سے ہاں کیوں نہیں میں نے ان کا ویڈیو وغیرہ سب کچھ دیکھا ہوا تھا تو اسی وجہ سے اتنے دور آئے ہیں یہاں سے کتنا خرچہ کیا وہاں سے آیا ادھر تقریباً ٹکٹ وغیرہ سب کچھ کے ساتھ تقریباً $2,000-3,000 ہوا ہے جی ہاں جی پاکستان کے لوگ کیسا ہے ٹھیک ہے پاکستان پہلے میں رہ چکا ہوں 1992 سے 2000 تک میں نے اپنے اسکولنگ وغیرہ سب کچھ اسلام آباد میں کیا ہوا ہے جی ہاں لوگ آپ دیکھ رہے ہیں کیا پیغام دینا چاہتے ہیں بس یہی کہ مولانا صاحب میں نے پہلے دفعہ ان کو دیکھا ہوا ہے میں نے آلریڈی ان سے فون سے بات کیا ہوا تھا تو پھر میں نے ان کا ویڈیو وغیرہ بھی دیکھا ہوا ہے تو جو کمنٹس وغیرہ ان کے چینلز پہ آتے ہیں تو لوگ بہت خوش ہیں تو دیکھیں انشاءاللہ ہم بھی یہاں سے خوش جائیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ تھینک یو سو مچ بالکل مولانا صاحب دوی چې بچی باندې میں جادو شو ہے دا مسئلہ کې دیشی بالکل کې دیشی دا حسد د وجنا دا بد نظر دا جادو نه وي خو دا جادو نه کم نه وي بد نظر هم د حاسد حسد د سترګو د لهر په ذریعه روزي او انسان پورې ملحق کیږي نو د دې وجنا دا چار قل چې ویلې شي نو د انسان په بد نظر نه بچي جادو داسې یو شی وي چې په نظر نه راځي خو دننه په دماغ او په روح باندې اثر کوي بالکل کې دی دا بچي وګوره انتهایی د پلار نه خصه او حرکتونه داسې دي چې هغه د نازیبا دي د ماشومان دي لکړه پندي نو بالکل کې دی شي خو اکثریت داسې وي چې دي ته دوه نمبر خلکو جادو ویلی وي خو جادو نه وي هغه د دماغ او خشکی وي یا څه کمزوري وي داسې خبرې پکې وي لا دی پومر کې برکت واچي ماشاءالله کتون کو دا تاسو کو د ایران نه راغله د ایران نه دلته دا بچي راوسته چې یرا سحر جادو په نو بالکل د مولانا سی خبرین تاسو کو چې یرا جادو نه شکایت خدا زمونږ یو واه هم دی زمونږ یو سوچ ته یو فکر دی نو الله تعالی د مولانا له پومر کې برکت ورکړي لری زین نه خل لذي مختلف ملکونو نه خل لذي صرف د مینا د خلوص خال کی ګوري ماشاءالله چنه نه پټه الله د پومر کې برکت واچي الله د ډیر عمر د پاره مولانا سی ژوند دی لري نو خوشاله سی آباد سی پښتانه
څوک زموږ دا پروګرام ګوري دا غسی خل راځي لري زینو ناراضي دا کانټیکټ او رابطہ تاسو کوی شي په دغه نمبر باندې اسانه نه خپتا پېښور چرسدا روډ شالم پل بابوزي نالي کالج ته نه خپنه غم تاسو راتلی شي جمعه هفته سړی دمې ابو زیارت زنانه دمې خوشاله سي آبادو سي چهار ځکه موږ خپل دوغان کې ستې مال زموږ کیمرامن کې سرحن لره کې اجازه دلوي الله پمن.